السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود شریف ہوئے جی. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. وقال الله سبحانه وتعالى في مقام اخر: انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. وقال تعالى في مقام اخر: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَإِنْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم: إِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَدَعُ بِهِ آخَرِينَ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زما عزت مند و محترم و اللہ تعالیٰ دنیا کی ممبتا ستا د جن د تیرا ول د پارا او د خپل ذات عالی نے دنیا و خیرت کی د کامیاب د اغست ال د پارا یو عظیم کتاب، یو عظیم قانون د قرآن و مجید پر شکل کی را کھڑے دے. دا د الله په نعمتونو کې یو ډېر لوی نعمت دی. نعمتونه د الله بې شمېره دي. و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها. اے زما بندګانو، کوم احسانات انعامات مې د باندې کړي دي، شکر یې خو لویه خبره ده که شمېرلې غواړې، ستاسو د شمېره انبار دي. خو په دغې نعمتونو کې یو لوی نعمت دا قرآن مجید دی. رونو، قرآن مجید دا مونږ او تاسو ته یو جون خای، یو زندگی را ته خای، چې په دغې زندگی باندې انسان د دنیا او د آخرت 100% کامیابی د الله پاک نه اخلي. او دا قرآن مجید الحمدلله د دې طلبې کرامو سینې ته الله پاک منتقل کړی دی. دا مجلس هم په دغې د قرآن پاک په موضوع باندې او په دغې نسبت باندې دی. رونو، دا قرآن زموستان سغوڑی ندا بمونگا تاسو دا قرآن نم تپوس کو، دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا ہم تپوس کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک رضی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نچا تپوس کو دا پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا اخلاق بارکی، چہ دا نبی علیہ السلام اخلاق سنگو. نو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جواب ورکی وی: کان خلقہ القرآن. دا حضور پاک علیہ السلام اخلاق عمدہ قرآن دے. دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زندگی دا دا نرمینا او دا معافینا او دا ہمدردینا ڈکاوا. گویا دا قرآن تعلیم عمدہ دے چہ زموستا پجن کی نرمی وی، زموستا پجن کے معافی وی، او زموستا پجن کے ہمدردی او غمخاری او خپل منځ کے محبت وی. دا نبوت نباد یعنی لوی نعمت دا اللہ دا طرفا چراغی دا پارا دا اللہ دا حبیب انتخاب شیو نا خو نبوتو، خو دا نبوت نباد دا پیغمبر علیہ السلام پجن کی ہائی لائٹ
نو د نبوت نه بعد د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په جون کې یو ډیر لوی نمونه چې موږ تاسو ته ښکاری، نو هغه د پاک پیغمبر علیه الصلاه والسلام اخلاق وو. او په اخلاقو کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دو سیزونه امت ته ورکړي دي، یو معافی او بل نرمی. دا نرمی او معافی نرمی و معافی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عملی طور باندې امت ته خودلې ده. د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چونکی د الله د طرفه انتخاب د نبوت د پاره، او نبوت کې ابتدائی سیز هغه دعوتی، او د دعوت په ذریعہ باندې الله پاک انسانیت ته هدایت ورکړي، نو گویا د نبوت مقصود هغه د انسانیت هدایت ته حلاکت نه دی بلکې د انسانیت هدایت ته. پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په جون کې د نرمی او معافی د امت ته عملی طور باندې خودلې ده. حالانکه د نبی علیه السلام مقام ته وګوره، د نبی علیه السلام شان ته وګوره، د نبی علیه السلام لوړې مرتبې ته وګوره، نو داسې نه و چې پیغمبر علیه السلام د چا نه بدله نه شو اخیستی، یا العیاذ بالله نبی علیه السلام د چا نه یریده او یا کمزور یو. نه، دا خو کیدی نشي، ځکه د الله نه بعد د ټولو نه لویه درجه په مخلوقاتو کې دا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده. د پاک پیغمبر علیه السلام د مخ الله دې ټولو کائناتو ته او ټولو مخلوقاتو ته وجود ورکړی دی. د هغې پیغمبر په اشاره خو بس سپوږمۍ هم دوه ټوکړې کېده. نو نبی علیه الصلوۃ والسلام کې څه کمزوري نه وه، بلکې دا عجز توازو او نرمی دا د دې د پاره وه چې انسانیت هدایت طرف ته راشي او د هلاکت نه بچ شي، د جهنم د سختو نه بچ شي، او د جنت خوشحالو او نعمتونو طرف ته راشي. ګوره چې یو طرف ته وګورو، د پیغمبر علیه السلام معجزات دومره زیات وو چې د هغې نه هم د پیغمبر علیه السلام د لوړ شان هغه اظهار کیږي. په یو موقع پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته یو بانډیسی مخې ته راغی، او دا بانډیسی داسې یو لوړه سړی غوندې و، په هغې باندې پیغمبر علیه السلام تشریف فرماو، او دې بانډیسی سره ملاقات وشو. نبی علیه الصلوۃ والسلام باندې به هر وخت کې دعوت غالب و. نبی علیه السلام سره به چې څوک ملاوېدل، ړومبی به هغې سره دعوت خبره کوله. نو دې بانډیسی ته وې، اتشهد ان لا اله الا الله وأن محمدا عبده ورسوله، آیا تر دې گواهی ورکه چې الله نما سیوا بل څوک د عبادت لایق نشته، او محمد صلی الله علیه وسلم ځان ورته یاد کړ چې دا د الله رسول دی، تر دې گواهی ورکه. دا باندې سی وته وی چې راستا د دې دعوت چې د الله د وحدانیت او ستا د رسالت ته پدې باندې څوک گواشته، څه گوا پدې باندې شته. نو پیغمبر علیه السلام چې په کومه غونډۍ باندې دې بانډیسی سره ولاړو، نو د دې منځ کې یوه دره وه، داسې ښکلی وزې و، او هغې اړخ ته بله سری وه، غونډۍ شان وه، په هغې باندې د کیکر اونه ولاړه وه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل چې دغه اونه که ګواهي ورکړي بیا به ومنې. هغه ورته بالکل پاک پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یو نبوي نظر په هغې کیکر په اونه باندې واچو. کتاب لیکلی دی وی اغا اون دا غی خپل زین دا سی را روان شوا لکه سنگا چی کشتی او بشلی یو روانی دی زمک شلول را روان شوا، یا مایی پوبو کی سنگ روانی. وی دا سی دا اون دا غی خپل زین را روان شوا، راتلا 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 پا یه دوی مغونده رو خطا، او دا پاک پیغمبر علیه صلات و سلام مخی تو دریده. وی نبی علیه صلات و سلام اون دا الفاظ غیتا مستعمال کرد چی تک دیتا گواهی ورکه د الله د وحدانیت او زما د رسالت او د ختم نبوت. وی دغه اونه گویا شوه، او دا آواز یې وکړ، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله صلی الله علیه وسلم.
چې زه گواہی ورکوم چې د الله نه ما سوا څوک د عبادت لایق نشته، او زه گواہی ورکوم چې ته په حق د الله رسول یې. وی هغه کوم بانډیسي چې هغه سم حیران شو، یو بله موقع باندې یو بل بانډیسي، دا د پیغمبر علیه السلام معجزه وه، بشپیره معجزې نبی علیه السلام ته الله پاک ورکړې وې. و یو بل بانډیسي نبی علیه السلام سره ملو شو، هغه ته نبی علیه السلام دعوت ورکړه. وی چې کله ورته دعوت ورکړه نو هغه ما څه مطالبه وکړه، وی یاره ستاسو د دعوت څه گواه شته؟ وته وی او نبی علیه السلام خوا کې د کجورې اونه ولاړه وه. نبی علیه السلام د کجورې په اونه کې یو شاخ ته اشاره وکړه، او چې څنګه یې شاخ ته اشاره وکړه نو د هغې شاخ هغه شاخ د اونې د تنې نه راکټ شو، او په مزه مزه داسې سټیپوایز هغې اونې په هغې خاخونو باندې راکو شو. تاسو به خیال کړي د کجورې اونې شاخ چې څونه بره غټیږي دا تنه، نو شاخونه دې کټ کیږي داسې خاخونه غوندې جوړیږي. وی په هغې خاخونو باندې یو په یو هغه څانګه او هغه شاخ لاندې راغی، او بیا په ځمکه باندې راغی، او بیا د پیغمبر علیه السلام مخې ته ودرېده. وی هغه کوم بانډیسي چې فوراً یې کلمې شهادت ویو مسلمان شو. نو نبی علیه السلام لله عجیبه معجزات ورکړي. یوه معجزه دام وه، یو موقع وه پیغمبر علیه السلام داسې بازار کې مجلس لګولی دی، یو داسې چوراها وه چوک و، پیغمبر پاک علیه السلام ته مجمع را جمع شوې ده، او هغوی ته دعوت ورکوي: یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. وی څه کسان داسې وو چې هغوی اورېدل، او څه کسان داسې بې روخۍ سره ولاړ وو. په دې کې یو کس و د بانډې اوسېدونکي و، هغه په اوښه باندې ناست و، سمساره ښکار کړې وه. سمساره د عربو دا دا فیوریټ ډش و، خوراک پرې ډېر مزې سره د سمسارې کوو. وی سمساره ښکار کړې وه، هغې مکمل پاکه کړې وه، د هغې نه دننه هغه چې کوم لرې وغیره کولمې هر څه کې ویستې وو، او ذبحه کړې سمساره اوښ پالان پورې ځوړنده کړې وه. وی هغه چې داسې د بازار د چوراهې ته راورسېد، وی کتل ګڼه ده، یو ځوان ولاړ دی خلکو ته خبره کوي. نو د بانډیسي تپوس وکړ، وی دا څوک دی او د خلکو ته څه وایي؟ نو هغه ته جواب کې چې وی وی دا اخیری پیغمبر دی، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دا مجمع را غونډه کړې ده، دوی ته د الله وحدانیت او د خپل رسالت دعوت ورکوي. وی دې بانډیسي دا مجمع داسې ځان لې پکې لار وکړ او مخکې ورغی. وی چې کله مخکې ورغی، پیغمبر علیه السلام پرې داسې نظر شو، نو دې بانډیسي د هغې اوښ د پالان نه هغه سمساره روز پړده چې کومه پړي سره تړلې وه، هغې سره روز پړده. او د پیغمبر علیه السلام هغه مجلس داسې ټول لګېدلې دي، ټول خلک ولاړ دي، د نبی علیه السلام مخې ته هغه سمساره وروویشته. اوس دا سمساره حلاله شوې ده، ذبحه شوې ده، کلمې مولمي تیستلې شوې دي، مړه ده، د نبی علیه السلام مخې ته یې وروویشته. او آواز یې ورکړ، نبی علیه السلام زر هغه ته وکتلې بانډیسي ته، ټول خلک مو ته متوجه شو. وته وی ته دې خلکو ته څه وې؟ نبی علیه السلام ورته خپل دعوت ذکر کړ. وته وی ستا دعوت په اله منمه چې دا سمساره گواهی ورکړي. نو که ته په حق نبی نو ستا د نبوت او د الله د وحدانیت گواهی به دا سمساره ورکړي. وی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو د نبوت نظر دا په سمساره باندې داسې وکړ. وی سمساری ته چې وکتل، کتاب لیکلی دی ادریس کندیلوی رحمت الله علیه لیکلی، وی دا سمساری داسې حرکت وکړ، حرکت مړه سمساره، او د پیغمبر علیه السلام نبوي نظر کتو سره فورا هغې کې حرکت راغی. او بیا ورته نبی علیه السلام آواز ورکړ، یا زب زب عربی کې سمساری ته وی، اے سمساری. وی سمساری مکمل کلمې پکې نشته، سا پکې نشته. او د پیغمبر علیه السلام په تپوس باندې سر اوچت کو، او فصیح عربی کې جواب ورکړ، لبیک وسعدیک، اے دا خدای رسول زه حاضر یم، اے دا خدای رسول تا زمانه ته پوسو کو، زما خو قسمت روچت شو چې ستاسو آواز زما خو غوږ لراغی، سو وایې زه حاضر یم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې ته پوس کی، دا ټول مجمع د سیګوري. وی نبی علیہ السلام ته وی چې من تعبد، دا قرته وې تر چا عبادت کې؟ سمسارینا پیغمبر علیہ السلام ته پوس کی، من تعبد، تر چا عبادت کې؟ ټول خلق خاموش دي، وګ یک دلې چې سمساره بسوي.
وی سمساری پا عربی کی جواب ورک اعبد من فی السماء عرشه وفی الارض سلطانه وفی البحر سبیله وفی الجنة رحمته وفی النار عقابه. زدہ اغی رب بندگی کوما او زدہ اغی رب عبادت کوما چی عرش پا اسمانونو باندے دے, سلطنت پا زمکو باندے دے, لار پا سمندرونو باندے دے, رحمتون پا جنت کی دی او عذابون چی دی دا پا جہنم کی دی. وی بیا نبی علیہ السلام ورطوی چی تو خو اللہ پیجنی خو ما پیجنی من انا ما پیجنی. جواب ہو رہے جی سمسارت سوئی نن مون پیغمبر علیہ السلام نن پیجندلی چی سنگا دا پیغمبر علیہ السلام دا پیجنگلو حق تے او دا پیغمبر علیہ السلام دا پیجنگلو حق دا دے چی زموستا جن دا محمدی وی زموستا زندگی دا پیغمبر علیہ السلام پا رنگ باندے رنگ وی زموستا شکل زموستا جسم دا پیغمبر علیہ السلام پا سنت و سر مزینی نو دا پیغمبر علیہ السلام دا پیجنگلو حق دا دے. نبی علیہ السلام دے تپوس کی من انا زسو کم وی سمسار جواب ورکی انت رسول رب العالمین و خاتم النبیین تد رب العالمین رسولی او تد خاتم النبیین استان بعد بل پیغمبر دنیا تنیش نرز دیکی دو خبر اکڑی یو دا اللہ دا وحدانیت خبر بیا دا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت سرے ختم نبوتم ذکر کر وی سمساریم دا ایمان و یقینم چی دا ما دا دی حبیب پاک نب دنیا تا بعد بل پیغمبر دنیا تنرزی. نن زمونگا عقیدہ لگا کمزور ہے رونو زموستا عقیدہ کی چی سنگا دا پیغمبر علیہ السلام رسالت و نبوت شامل لے دا سی پاکی ختم نبوتم شامل لے زموستا با دا ایمانی چی دا پیغمبر علیہ السلام نباد با تر قیامت پوری بل پیغمبر نرازی. امونگ استاد محترم مولانا احسان سے مدز اللہ العالیہ با فرمائل وی نبی علیہ السلام تا اللہ دا سی عالمگیر نبوت ورکڑو او دا سی کامل و اکمل نبوت ورکڑو چی دا قیامت رنبنے روز با 500 کالی او دا روز با دا پاک پیغمبر علیہ السلام پا نبوت کی شامل ہے. وی دا سمساری دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت او دا رسالت او دا ختم نبوت اقرار ہوگا او بیانی طول و حق و لدعوت ورکو نبی علیہ السلام مانے بزاد پا خپل دعوت دمر غالبو چی سمساری نتا پوس گئی بیا غا سمسار دعوت خلقو لور گئی س دعوت ور گئی اغا سمسار ہوئی قد افلح من صدقك وقد خاب من كذبك. دا اللہ پا ذات میرے قسمی چاچ ستا اتباو پڑا غا کامیاب شو اپا لوی کامیابی سر کامیاب شو او چاچ ستا دا سنت و مخالفتو کو ستا انکاریو کو اپا لوی ناکامی سر ناکام شو. نو دا معجزات پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورگڑیو پا دی وجہ دا پیغمبر علیہ السلام شان دیر زیاد کوچت تی خو دیر لخت تک نرمی تیو گوری عاجزی تیو گوری اگیخ کا تکولو تیو گوری جگڑ نخو خول کنجی. وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی مفہومی دی چی بہترین مسلمان اگر دی چی دیر لیٹ غسکی گی او زر رضا کی گی. نبی علیہ السلام دیو صحابی را دی تا پوسی تیو کو یا رسول اللہ مل اسلام تا اسلام سشی دی وی نبی علیہ السلام تو فرمائی اطعام و طعام و طیب الکلام خلقو باندی خوراک کن او نرم خبری کن دا اسلام دی. بیا بل صحابی تا پوسو کو یا رسول اللہ ایو الاسلام افضل بہترین مسلمان سوکتے اگر کس سوکتے چی داغو اسلام دیر دا اعلی درجی وی بی پیغمبر علیہ السلام تو فرمائی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده بہترین مسلمان اگر چی داغو دا جبی او دا لاست نور چا تا تکلیف نوی. بیا یو صحابی تا پوسو کو یا رسول اللہ مل ایمان وی دا ایمان سشیرے تو پیغمبر علیہ السلام و جواب کی ارشاد فرمائے الصبر و السماحة صبر کول او سخاوت کول او معافی کول دا ایمان دے. وی یا رسول اللہ ایو الایمان افضل بہترین مومن سوکتے نبی علیہ السلام و تو فرمائے دا چاچی اخلاق قلیوی دا بہترین مومن دے دا دا طولون اعلا ایمان والا دے چی دا اخلاق قلی. نبی علیہ السلام دا شپی منزون ازیاد کرو دا شپی با اکثر ایخو او دا قرآن تلاوت پی پکی کو دا اللہ دا طرف آیتون رالل یا ایوها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا. اے زما حبیبا خیر دے طول شپا مرونوا کلو دریگو کل آرام کوا تلاوتم کوا خستا بدنم پتا بانی حق تے آرامم کوا پا دیکیم و تبی خیر دے لکا میو کوا
چکله پیغمبر علیه الصلاه والسلام طول مال لګول شروع کړ د الله تر طرف آیتونه رااله چې زما حبیب خپل عمل له خو خیر دې رضان د پارم سنا سپریدا د ځان د پارم سنا سپریدا چکله تبلیغ کې فکر او خود چکله نبی علیه الصلاه والسلام تبلیغ کې فکر او خود او غم او خود نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې اعلی درجه دعوت کې فکرمندی او خودله د الله تر طرف آیتونه رااله لعلک باخع نفسک علی آثارهم ان لم یؤمنوا بهذا الحديث اسفا ای زما حبیبا چې دا خلک ستا نه مني او ایمان نه وروړي نو ولې تبا هلاکت ته ځان واچې نو په هغه کې نبی علیه الصلاه والسلام له تسلی ورکړه خو چې کله نبی علیه السلام اخلاق خودله نو دا الله تر طرف شاباشی راغی و انک لعلی خلق عظیم ای زما حبیب صلی